د بهرنه یو جینه او د دو سلام دوو شو هغه جنرالا او مسلمان هم شو. جینه د کوم ځای ده؟ د چیلی ساوت امریکا. او د خپل نوم یو ځل بیا ووایه یار. نیکولی یانارا گونسالویس. تا خو په دې هم څلوېښت ورځې اخیستې. Pakistán es muy bonito, me gusta mucho. Estoy muy feliz con esta familia. Te amo mucho, te extraño mucho. Islami niki gi wi kutara sarazi bia tikta. Gani za khpal ticket shlo mo za patem. Umar de sumre. 27 sal. O jine. Jine 36 sal. Ha. بیتا بس مینا وی باچانو Are you happy? Yes, very happy. Too much? So much. A lot? Oh, very happy, very very happy. Super happy. Yes, super happy. ډېر ډېر دې مبارک شه بادشاہ ډېر ډېر دې مبارک شه بسم الله الرحمن الرحیم دا اشنغر خلک به منی صاحبه خو څه ښکلي خلک دي دا اشنغر د ښکلي شاه زلمي د ده بس نصیب شي وجي د بهر نه یو جینه او د ده سلام دوو شو هغه جنرالا او مسلمانه هم شوه دا هم د خوشحالۍ خبره ده نکاح هم وشوه او زموږ اکرام بای چې کوم دی نو هغه پرشته یې ازدواج کې منسلک شو جی موږ هم مبارکۍ لرالو قدرمنو قصه سوه او حالات شو دا به راته اکرام پخ پرېږدي موږ سره اوسئ جام میڈیکل سینٹر درگئی جہاں پر جدید لیبارٹری، الٹرا ساؤنڈ، میڈیکل اور گائنی کی سہولت موجود ہے اس کے علاوہ ڈینٹل لیڈی ڈاکٹر اور فیمیل فیزیو تھیراپسٹ ہر وقت موجود رابطہ نمبر 0347-97-32247 اکرام اول خورا ڈیر ڈیر مبارکی در کو مایارا آڈی ڈی دی مبارک شاہ اللہ ہم خوش آلہ کہ زی ڈیرہ میرا بانی دارا تو اکرام تو خود کلی خانی نو چھتا نیٹ میٹ تا بنا سوے فیس بک پا دیکھا اسے با دیکھول نجی ٹک ٹاک بانی با می ویڈیو گانے ورکولے بس دا غین می دوی سر دا غی جوڑ شو سلام دعا آو جی دا جینے دا کم زی دا دا چیلی ساوت امریکا ساوت امریکا آو جی او نمی سدی خپل نوم نیکولی یانارا گونسالویس او اوس ول مونږه خدي چې مسلمانه شوی دا غینه پس مولا نورین نوم یې خنه نورین خا او دا خپل نوم یو ځل بیا وایه یار نیکولی یانارا گونسالویس تا خو په دې هم څلوېښت ورځې اخیستې نوم یې او جی او ډېر دې خپل جبا کما یو دا سپینیش نو تاسو چې په یو بل سره خبرې ترې کولې د شنغر پښتنو بیا سپینش نو دا څه قصه دا ګران نه وه یاره یره چې دوی له لږ لږ انګلیش ورته وه ما لهم لکه دغه شان دې بس ګزارم کوله خو بیا هم په ټرانسلیټ ګوګل ټرانسلیټ باندې مور سره ګپ شپ دا خبره ترې کله شروع شو بیا خبره د انجام ته کله راغله دا زما په خیال چې 25 وا روجه وه چې زما د دې ګپ شپ جوړ شوی و جی
او دا غینه پس دوی وی چې زدغلت در زم استاذ خواله مای ټیک ته خودوی تبال ته خلکو خبرې کولې ډومبی خودوی ما ته وی چې راشي کنه خودوی تبال ته خلکو خبرې کولې چې پاکستان د شتګرد ملک ته اولته کولاړ یا لالیم نو ما د دې د وجه دوی له ټیکټ ما په خپل پیسو کو دوی ویزا وکړه دوه پیری ریجیکټ شو نو ما ورته دل تراشی نو چې دل ترال بیا پاکستان یو لیدو نو دوی ډیر خوشاله شو دوی وی چې خملته او ډیر خ ریسپیکټیبل پیپل دي او د پنجاب د پولیس نه لیک دغه کړي و چې وی دا ټیک نه دی لکه ډیر پازاب کړي جی په ایرپورټ باندې او نو بس بیا سوي چې پاکستان څنګه اوس وی ډیر وی اسلامي نکیږي وی کوترا سره زی بیا ټیک تا غنی ز خپل ټیکټ شلو مو ز پاتې وا وا یعنی دا شنغر بشه او جی زمنوی او جی پختانی خوښ شو ډیر زیاتې خوښ شو جی او جی دا راته وای چې اکرام خان مور پلار دښتا نج مور پلار مو پاچی والد صاحب هم 2008 کې و پاچی او د مور هم دریم کال دی چې و پاچی نو دا چې کله جنگ راته کنه وای کی بیا سو کو مختصر پروګرام کنه غوبلو نج به زمونږ یو خورې مې دوه مې خورزې وی او یو مې اوخه او بس مونږ ورپسې خپل دیلو او جی عمر دې څومره 27 سال جی او جی جنه 36 سال ها دته بس مینه وای بچانو خپل کی خبره تیرې کوي کنه چکی نه نو په ګوګل ترانسلیټ لګي نه جی ګب ډیر په دغه باندې لګو داسې په خله باندې بیا دا چې په کوم خبره نه پیږي هغه زه په ګوګل ترانسلیټ باندې دوی پیږي او انګلیش کې اوسره خبره کوي او جی انګلیش کې خبره اسپانیش یا اسپانیش اوکے پاکستان اس موی بونیتو می ګوستا موچو Estoy muy feliz con esta familia, con mi esposo. Estoy muy contenta por en este momento ser musulmana. Es muy diferente la vida en Pakistán a mi país Chile, pero es hermoso, precioso. Any big change from Nikolai to Noreen? Oh, now you are Muslim. Yes, I understand. Oh, en este momento ha sido muy diferente haberme cambiado de Nicole Nurem. Mi familia aún no lo entiende, pero yo de a poquito voy entendiendo la religión y me gusta bastante. ترجمه بچا تو که سبب پیش وکرما خو سپینش غوړي رخ کولې جبا بچا په دون پیشون جی چې پاکستان ډیر خولې دی ډیر خسته دی يرموسو لیندو او جی نور بس ډیر په نه پیګم مور پلار اکرام خان سوي چې جنه خو لاړ او پاکستان ته ځيو پاکستان خو خلکو ته یو بو خولې دی هلکه پاکستان کې چې کم مینا دا کم محبت ته او د دې چې کم خوګري غ دنیا اس خلکو ته نه خي یعنی خلک بدل تر اماج نو مور پلار سوي مور پلار ام دوی تداوی کولاړې نو علالیم نو بیا هغه دغه کو خو دې وی چې ارسنګ زبر درزم نو چې دوی رال هغه سره بیا خبرې کولې اوس ما سره هغه غپ لګې ډیر زیات خوشاله دي او بل د دوی مرګري دي هغه مې چې مال دغل ترشته و کوي زبردست ډیر نو ډیر زیات خوشوي دي زمون خلک خاص کر پښتانه ډیر زیات او جی چې لکه وی تاسو ډیر زیات عزت کوي د زنانو دغه خو شک نشه سره خدارا ته وای چې بار مې موټر وی درې نه ویلا واغشت او جی او دا مې دوی لا غشت نه نو ګرځې را ګرځې او جی ولې نه چترال ته مې بوتله نیا کلی ته مې بوتله با جوړ ته اسلام آباد ته مې بوتله سوې زیاتر سوې چې سوې نه روې نه بس وی دا ډیر زیات کولی دی زمنګ په ملک کې وی دا غټه ونی نشته شینکې نشته وی ټول لکه بس دغه دی دشت دی او یاد لاس جوړ شوی شي زونه دی دا د چیلی سره تعلق سره او جی چیلی سره خدارا ته چې مور پلار خوستان نشته کنه ستا خويندې دي هم واده دي نه چرشی نو غته خوشحالي ډیر زیات ورته خوشاله دي جی او غوی ور سره غپ لګي ار ټیم ورته په واتس اپ باندې ویډیو کال کوي غپ ور سره لګي غوی چې سپخې دي ته ویډیو را لګي خورزم دا غور سره ډیر زیات غپ لګي نورن هاو ار یو فاین فاین ار یو هپی یس ویری هپی ټو مچ سو مچ ا لوت Oh, very happy, very, very happy. Super happy. Yes, super happy. قدر منو د چيلي سره تاروق لرون کی نورین وادش وجي پاش نگر 400 کې اکرام خان تا قدر منو دا رشته منګور کنه ودا پاس مانو کی د دبا نصیب شي د دغه جینې سره
اکرام خان ډېر خوشاله خبره ده دا راته وایا چې چې کوم یاران دوستان دي هغه ته سو یار هغه خو خوشاله دي هغه وی چې بس موږ لم دي خدای داسې راکی ډېر زیات خوشاله دي جی نه نو د دې قام کې د دې نور خويندې شته رشتداران هغه سره خبرې ترې کوي او جی او د دې خور د غم را سره خبرې کوي د دې والد صاحب د دې تر چاچی ټول را سره خګپ لګي اکرام خان تا خو مو سپینیش د کړي کنه په فضل جی او سو خبرې مې زده کړې دي جی خدای نشه د پښتون نه بوس په سپینیش کې خبرې ورازه به کنه د ناوي سره خبرې وکړي سپینیش کې Asautia Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. Asautia Double Action Washing Powder Chemical Brand. Managing Director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿y tú? Bien. Khair khiriyat te maloom kar. اجي نور مسا اسی لګو دې خبر کې اسپین استا د خلینو ور یار ډیر زیات نرم سین جی دا خیر الله بخیر کی کر تی امو موچو ته اکسترانیو موچو می امور انا وی ته وی تاسو د پاسپینش کې خبرو کې کنه تاسو قدر مون اسپینش جبا ډیر خپل د مو ورو ده ناوی سی می ګوسته موچو اس موي ګراند اسلام اباد او لا کومیدا پیکا پرو می ګوسته ګرام تعلیم افتاد او جی تعلیم افتاد دی بال تاسو کول دوی موبایل کم نه کې منیجر دی جی ماشا الله او جی مالې دا موبایل هم راوړی دی خاتو خیا خا دا کوم موبایل دی آیفون 14 او دا پدی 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 کې تاسو د منیجر او جی او منیجر ولته خبرې ډېر خطن خاين وغه نوکری پرې خو د کنه جاری ساتره دا جی دوه میاشتې چټي ده بس په چټي راغله دا واپس پځي او جی دا راته وای چې دا خو به دې سره خبرې کې ډېر غټ ریس وانه غشت درچې نه مکه یو جینې راغلي پاکستان ته او بیا پښتونستان ته باچا بالکل جی درې ورځې درې شپې مزه لیو کو په دې کې 15 غنټه سټے کړی دا او جی الته تخبر خپلوان وینې چې دا تاسو کې نوکری پرې دوه چرته ځي ولی نه جی ټول ورته دا کو چې دا خو ته ډیره بده کې ولته بده لال کې بیا به درا پرې دین او دا چل و کې ډیر خبرې ورته خلکو کولې خو دوی به چې زبه ما کوم چې سزا ما زلوي اکرام خان دارا ته مسلمان چا کړه مسلمان زمون مشره خور کړه کلمه وته وی کلمه مرته وی ایمان مفصل ایمان مجمل او بل دا خبره جی چې پاغه شپه باندې دوی ماته بانګونه لانو ویل سهار چې ماته وی پاسه پاسه وی نو مې ولې وی د مونز ټایم دی نو بیا ما ورته چیرې لک ټایم شته لا اذان نه وکړي بیا غینه پس اذان شروع شو تا مو سو په تر شو له سو کالو کې منی کړي د سار اوس پرې دا پاسې ټیک تک اجي ما موس کوي قران مجید وغیرہ او جی زمون د دې رور زمون روندار د غوي پخپل اداره پاسې ویراشه د مون سټیم دی نه غزان نه مخ کی کی او هغه ورته په تیزه تیزه مون زوی دی ورته د غوي زمون نیاو اوس پورې هغه بل ورځ لاړه با جوړ تا غوي په مونس کو او جی اکرام موږ خو بتا ته دعا کوو بچا چې الله دې ستاره سفر ډیر مبارک کی نورې ته موږ هم ډیر خوشحالي کو او الله دې دې لړې خیر وځي او کی قدر مونږ د چيلي نه راغلي یو جینه چې د اکرام په نوم باندې دلته ژوند تیری دا به هم د دې ځای یو سفیر دا چې کله چيلي ته لاړ شي نو هغه خلکو ته به وي چې زه تل پښتونستان ته او دا هغه خلک داسې دي دا چې کله چيلي ته لاړ شي خپل وطن ته او د دې نه چا په چل خپل خپلوان کینی یا کړه دا نو کړې لا واپس لاړ شي ټول منیجران یا کولیګ وتر کینو دا بوته وي چې زه او زه ته تلم مې ته پاکستان مې تاسو ته دنیا یې راوې راشه وګوره دا وطن چې سمره خولي دي په دې کې ډېر خولي او نازولي وسی صاحب چا په مینا په هیږي هغه په کلتور په هیږي او په محبت په هیږي صاحب نو دا به تر ټول خبرې کوي زموږ روایت به تیک دي زموږ درستخان به تیک دي زموږ امن به تیک دي قدر منو نو دا هم یو سفیر ده مای پروگرام از نیر ټو اینڈن اف یو وانټ ټو کنکلود سمثینګ اف یو وانټ ټو ایکسپریس سمثینګ یو ار فیلینګ اباوت یور جرنی اینڈ دس میرج سیرمونی او او ان پوکیټو آی انډرستاند پوکیټو کله دا ما پر انګلیش پینې شو اته په کا پښتو ایر جی په پښتو باندې دا سینه رسیدي ته زه اوس ترانسلیټ کوم ګوګل ته ورځم او جی را بغرا شي ډیر را بغرا خره دې سو خويندې دارته
دوی سلور خويندې او وادي لري کني دی یو نه دا واده دوه واده دي جی یو نه دا واده ها جی پروگرام چلی دو نا پس په اکرام خان غوبل جوړي چې دې دې اور زم سره شته پروگرام ها ام دا هم سره څنګه پوره کوم نورین مونږ تاره پر دعا کو ستاره پر دعا کو چې ستاره سفر د خوشحالو تیر شي ټیک تا او اکراما ډیره مهرباني یو ځل بیا هم مبارکي درکو ټیک تا آسی خود کری خان ټیک تا الله دې په خانه کې هم برکت واچاو او دا چې کوم فیصله تا وکړه الله دې چې پدې کې تعالی تعالی پدې کې برکت واچي ډیره مهرباني ډیره مهرباني ثانک یو ویری مچ ګراسیس تما ته وای چې دې ته وایا چې ما ته دې وای مننه مننه اټس لوټ اف مننه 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 قدرمونه یو ټکی دناوي په پښتو کې دې شي پر روان وخت کې دا دونه پښتو زده کې چې د احترام نو پښتو یې راکې.